سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصر إلى نصب يوفدون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون حقیقت کے مل گزارا سوتی چپتی صفات و سار منتصفی اللہ تعالی دی منگا تا سو کی لٹو صفات راول لہذا ددی صفات و خاوندان ناری ندی کا زنا ندی اولائی کا فی جنات دیب و جنتن کی مکرمون کی ذات بے کے دیشی اس ننی درس کی ددی خبر وضاحت فمال
للذين كفروا بدي كافران باني سشنلي قبلك استا طرفتا مهتعين دي ورزغلي رامندي وي ددي دا مقصد دي چه دا رسول الله صلى الله عليه وسلم حلقو دا او نشست با کافران حاضری دا خود استماع او دا وقی خودل دا بارنا دی دا بار براتل چه استهزاو کی چموزی دا د دې لپاره کوم خلق تاثر اخلي چې غي تاثر والغلي نو دا غي طریقه به دا پورا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بواس کو د خدای تبارک و تعالی دین به بیانو کتاب به بیانو نو دغه دوران کې با کافران راغله چې کافران راغله نو د تمسخر او د استهزاء معمول به جوړ کړو لکه ګور آسان خبره دغه دایس کسان ناس دي او هغه خپل مینس کې د خبرې نوستو خان تمسخر کوي نو یو خدا چې ویون کې کم توجه سر لیگه یا توجه نبرا بری دویم نمبر چې کم د استماع او د وقت خودو پر یترا بری دا غی توجه هم منتشر شی اللہ دا پس منظر دکر کئی دا مکی والا دا کار کو زکخو اللہ تعالی محروم اکڑو روغ موٹ سڑے او دو صفات و سڑے تین اللہ رو اوچت شکم زائتا نڑے مدینہ تل منورہ کی حالان کی دمکی باشی پڑے او ددب قرب و جوار اگرچہ دو خدای دو کور نے کور لرے اخپل لیکن باوجود داغینا ددائی دے استحزا صدا داو چہ خدای پاک محروم اکڑو نو الله پس منظر ذکر کوي پیغمبر تا فما للذین کفروا قبلك پس شوی دی په کافرانو باندې قبلك چستا طرف تا مهدوین ورزغلی رامنڈی وی نو چې مه فلتا وراله نو چې وکړ یو خو تمسخر به کو خندا به نه وای نو سکه سان به سم طرف ته لی مستم ان لیمی سکه سان با شمال گس سایډ تکې ناست اوس یو خو تاسو حال کلمو نه ندی ته وی حلقه دغه کسانو با حلقه نه لګو دای په پین دی جوړی کړی ایزی گرو گرو نو خپل میاس کی بات دای په خپل میاس کې محفل شو پړو دیره بند خدای کتاب بیانې دا حلقه ولګې دی وا ادي طرف ته ادي طرف ته بدې ډلې جوړې کړې وي او ډلو کې مرسوي زکه دای په کیسه کولی دی را نو د توه او خود پیغمبر خدا سره سلام و خدای کتاب دی ادی په ایران او د تورات په کیسو باندې مطمئن او ایو د خلا چې موږ په جنت ته داخلي مو باندې خلک خوش په مې کې مبتلا ای نو د سپمې پرانا باندې بلې یا پیړې جوړې کړې وي حرام کې دغه دای پیړډا پیړډا صحیح نه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم یو دری مسجد تراوی صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ مجمعینی وقت جمعات کے پیٹ شروع کڑے ہوئی
نبی فرمائے مالی اراکم عزی ویدا لسنی نمتاسو دلے دلے گروپی سکونوں کی کینے لہذا مزد جی سڑے راشی تو دگا دائے کے گروپ دے دائے کے گروپ صف کے بسڑے را دی دو ملائک صف کے ناس کے تو جی کم سڑے مسجد کرا دی او مزد تٹے ہوئی تو لہذا صف کے مکینی تو جیو سب ڈکشن و بل صف کے جی بل سب ڈکشن و بل صف کے او جی کل درسی تو بیا با حلقہ لگئی لگر اتا سوچے لگولی ندی تو ہی حلقہ لہذا دگا حلقہ بلا گئی او توجہ سر بسڑے دگا درس او دگا دین بیان او خبر باوری تو یہ فرمائے فما للذین کفروا پسش ویدی پا کافرانو بانی خیبالا کا چستا طرف تا موتوین ورز غلی عن الیمین سم طرفنا وعن شمال او گز طرفنا عزین پا پینڈو کے ناس لی او دی ایران او دی توران او دارنگی بھی بنیاد کسی من گڑت کئی پیغمبر تغوگ نکیلی آیت معو ادا تملری کل عمری ان حریو تن من ہم ددائینا ایو دخلا چی پدی من گڑت کی صوبانی با جنت نعمتنو تداخل کی بی بنیاد واقعات من گڑت کسی دزان نہ سمے جنگو لہذا دیاد مجھو بسر جدا شے دے قرآن و سنت دا جدا شے دے نو اللہ فرمائن آیات مہو کل امرئن آیات مساتی کل امرئن ہر یود دینا ایو دخلا دا چی داخل شی داخل کریشی دا نعمتن جنت دا دا دی سان سان دا یو سوچو چی حج تا بلڑ نو گورم اس دریفہ کے باپاتے شوند او عرفات تا بنرات دا بالی خلق زان دے یو پروٹوکول دین کیوں مور گئی لہذا دین خود پروٹوکول نمنا دے دین خود بسی طریقے سر دے چلی دلو نم دے نو لہذا دیم اپو مزدلفہ کیوں او دارنگی جے کم دنو عرفات تا بنرات دنوی دمون زان دا خصوصیت دے آیت مہو کل امرئیم منہم آیت تملری کل امرئیم هر یو تند دینا ایو دخل جنت نئیم دا چی داخل بکڑی شید دے ہم تون جنت تا اللہ وی کلا ہیچ تری دا سنشی کے دے در دی خدا دی خیال لے خوب دے اجنت پا خیالو نو خوبو نو بانے نشی حاصلی دے جی سڑے دے کئی خبال مردی او دے دے وی چیزا با جنت تا زم لہذا کلا ہرگز دا سے ندا اللہ ویدی خلق اللہ سوچ پکار دے انا خلقنا ہم اللہ ویدن دا خلق پیدا کرے مما دا غسیز نیا لمن چی لی خبوئی گی پاگی بانی چی مند سن پیدا کرے دے من نطفت مند نطفے او دمانی ند گندو بونا چی دیتے پک پرم کرکا کئی دا دے انسان بنیاد دے نوے فرمائل کلا ہرگز دا سے ندا انا خلقنا ہم یقینا من پیدا کرے دا خلق من مادا انے آدمون چی دے خبوئی گی پاگی بانی ابیا غرور او تکبر کئی فلا اقسمون دا سے ندا اللہ وی فلا اقسمون دا سے ندا اقسمون قسم خرم دو بے رب المشارق پر رب دا مشرقون پر رب دا مغربون بانی مشارق جمع دا مشرق دا او مغارب جمع دا مغرب دا نو مشرق و مغرب خویو دے نو جمع سلم شوائے نو دی کی اشارہ شو دے خبری تا
چې مشارق او مغارب جمع د دی وجه نه استعمال شو دا چونکی د ګرمۍ د نور د ټوکی دو زی جدای ای مشرق خو جدای منزلی جدای او د یخنۍ د نور د راوچېدو مشرق جدای او د کرنګې نو بیدل یادارنګه چې د هر ورځې مشرق او مغرب د نقطې په اعتبار سره بدلېږي را بدلېږي په دې اعتبار سره یې مشرق او مغارب جمع وي فلا اقسم برب المشارق الله وی ذک سم خرم پر رب د مشرقونو او پر رب د مغربونو باندې یعنی په خپل ذات باندې الله وی ذک خپل ذات باندې قسم خرم ان لقادرون چې مون قدرت والے على ان نبدل خيرا منهم پدې خبره باندې چې بدل بدل او دا موجوده بل کور بل ورات دی موجودونه خدای تکرانه خدای تلری کور سي یو کس راولي اله موجو ترکی ورکی چې کله انسان خپل منمانی شروع کی خدای لری کی بل کس پیراولي د کرنګ قومونو خدای تبارک و تعالی چې کله انسانان دا سرکش شي نو مختزم کې نیلل کې نو خدای پاک نور پیدا کړي الله وی علا ان نبدل خيرا منهم الله وی ته په خپل ذات باندې قسم خورم چې موږ یو قدرت والا علا ان نبدل علا ان نبدل د پس بلا دا چې موږ بدل کو خيرا منهم او د موجودو نبا د موجودو نبا آئند ډیر غوري ناشنا ناشنا خلق به پیدا کی د ناشنا ناشنا استعدادونو والا خلق وما نحن بمسبوقین الله ويمن یو کمزوری کسوک دا تصور کی کمن یو نو د الله تبارک و تعالی بڑائی او کبریائی بسو بیانې الله وی دا تاسو پزړه کې مرا ولې د ما دې کې بیا یو لوی د پرړې خلک ته د خدای کبریایي د بیانې لہذا دا ودري نه نو الله وی فزرو یخون و یلعبون بریک د دیلرا دای چې دا استهزاګانی کوي پچموځي کوي اکاړې کوي نو بریک د دای خوچ مشغولې به فېدې خبرو کې ویلعبو او لغو ټوکو کې نو ژوند او زندگی اسې ځای کړه مالی سړی شپې تاویا کړه ژوند او زندگی تیر کی خو دې زندګۍ چې مقصد یا مقصد حاصل نکړي یخون خوز ویلے کی بے فیدی مشغول آتا کلا یوسا کلا بدسا او لہو لعب لو متویلے کی ڈرامو کے دبالے خلقوں نے ٹیکتی یہ منو کی او پا پروگرامنو کی اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے فدرو پریک ددائی یقولو چې مشغولې بي فېدي ويلعبو او لوبې کوي لکه د ماشومان اوس ماشوم لوبې کوي نو ماشوم دی ولې چې یو سړی لوی شو بیا د دفتر په لوبو کې تیری نو د انسان مقصد خو لوبې نه دي حتی تر دې پورې یلاقو چې ملاو بشي یو مهم الذي د هغه ورځې سره چکم د کمر دی الذي يعد دیسر واد کولیشی لہذا مر برادی انسان باندې نو خدای تبارک و تعالی مدد نه تپوس کیا نو مری سیما افنا عمر دې سکے تیر کو اسور عمر بولو نفس واخ له لوګو نکي واخ
نو چې لوګونه کې وخت نو شپې ته وباسا نو را دي پاتې شو زکه شپې خو خوب کې تیری شي ار دي د دنیا کارونو کې تیری شي نو ژوند پاتې شو را دي هغه تبلیغ ور خبره دونی منټ زندگی دا مختصر زندگی دا نو وی فرمایلی او ما یخرجون من الاجداس الله و ای مخاطب د قران اوریدون کی د قران یاد کا غرض یخرجون چراغ بدا خلق من الاجداس د قبرنا اجداس جمد جدس د قبر تویلی کی بل قبر نه د قبرونه موشلیږي او بشونیږي داسې اجوشریږي دا غټي مټي با پواچي خاري مو کوئی انسان براو دی او د خپل سر نه بعد قبر خارا سړدای نو الله و یا مذریات کوم کوریات کيوم یخرجونا ها غرض یخرجون چراؤدی بدا خلق من الاجداسی دا کبرن سران پمنڈا سرعا جندائی توی لیکی دیر پمنڈا ہوئی او منڈی ہوئی کہ انہم گویا کے دئی دمڑی گویا کے دئی لیلان نصبن پلو نکوتا یوفیون از ولولیشی نصب جمد نصب دا نصب سواد سرا نصب سن سرا خاندان تاوی او نصب سواد سرا دا نخ نخی تاوی لیکی نو دی نخو تا مورس گلو لیکی او سو کوئی دا نصب نموراد چی جا دا بوتانو عبادت کڑی نو بوتانو سرا وجم کی اچې چا د لیډرانو عبادت کړي هغه په لیډرانو سره یو دی کی اچا چې پیرانو ته سجدي کړي او دا هغه د ګمراهي وایس کر دی دلې هغه باندې ګمراهانو سره یو دی کی او چې سوق د الله تبارک و تعالی نوم وستون کیو نو دوی بچر ترسي الله تعالی دا توحید کی امانت سینو میں ہے ہماری توحید کی امانت سینوں میں ہے ہماری آسان ہی مٹانا نام و نشاں ہمارا سو بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا لہذا ضرور استاذ پر ضرور کی دا اللہ تبارک و تعالی دا وحدانیت یوڑی لوی دولت پروتے اللہ تعالی دی نو تاسو کو دی دولت باندې د زړه خوشاله کی حضرت سہل ته یو کسرا دی وی سیو ما کر ڈاکا اڈاکوان ہر سیو ول پی سیو موڑی سروس پی پورے کنگال کو حضرت سال و کبھی شکر ہوا سا کہ شیطان دی پڑ باندې ڈاکا نہ دوں نے چر تو ہی سرمایہ نہ نہ دوں کہ شیطان راغلے وی او تو ہی سرمایہ نہ دوں نے نو دنیا کی کم پکیر شو خود لوگی نبا مرچی نو زیخو با جنت تا او کستا دا زرن دا توحید دا امانت چاو باسا نو بیا با انسان جہنم تا دی لہذا دا یو دیو امانت تے نو بے فرمائے لیو و یا خوجون من الاجداس نو یادا کا آغرا دی یا خوجون چراوزی بدا خلق من الاجداس دا کبرنا سران پمندبانی کا انہم گویا کے دا مڑی الان نصبن اغن خطا یوفیون زغل ولیشی تول خلق بروانی میران واقعی چې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حرم نا مسجد اقصا تک سفر شوی دے دیتے اسرابی دے کی دا سفر د امهانی د کور نه دا امهانی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم سکر ترلو وا نو په دا غرض باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم شپه دا ترلو کرا وا او وجه دا و چې د دې دا کور د خدای د کور سره کعبه الله سره جوړتو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم کور لري ظاهر خبره دی او سړی لري نه را دي نو ګرانه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم
قدرتی طور باندې دغه شپه دغه دای کې وای د امیداری له کور نو اوچت کړی شو فرشتو اوچت کړو کعبۃ اللہ حتیم تیرا وسته او حتیم کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم شکه صدر شو شکه صدر دی ته ویلې کې چې سینه پرو سره پیر د رسول الله صلی الله علیه وسلم سینه لیدلې دا یو پیندو کارو چې کلا حلیمۃ الصادیہ په تربیت کې لہذا د بندو کالو مشوم دا د نو مشو کی نو شک کے صدر شو دی د پارا چې د نور مشومان او نه کې د کې د نو مو جذبه ختم شي زکه چې کوم مشوم کې د نو مو جذبه ډېری د دې یا هر څو پریکړې او ولو به کې وادي لہذا د نو مو جذبه دوی م پیر شک کے صدر دا د دولس کالو عمر کې د دیار لس کالو عمر کې جو دا د دولس دیار لس کالو عمر دا د سینې چې دا لړک پر او دا لکوارے عمر دے او لکوارے کی جذبات نور دیر دیا تھی دا دیو جلے شک کے صدر ہو شو درے ما پیرے دا واد عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ دا نکانا پس چونکہ پائے کی او دا مائی خدیجہ تلکبرہ رضی اللہ عنہ نو پتہ گٹھے کہ دکا چند نبوت تا ہوئی دا دیر میں بوجھ دے نو اس بوجھ برداشت کول دا پارا یہ مضبوط سینہ پکار دا اللہ قرآن تویلی دی اِنَّا سَنُلْقِي عَلَيْكَ قَوْلًا سَقِيلَا اللہ پیغمبر توی ذرد جگر کو ممنگا تاتا نُلْقِي عَلَوْ بَتَاتَا قَوْلًا سَقِيلَا درنوینہ قرآن دے روی دھون دے اللہ وی کدا قرآن مانا دن کڑے وی اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ دا خو انسان دے جے انسان برداشت کے جدی قرآن دمر لوی بوجھ دے کہتا ہو اسمان ربانے میں نادر کڑے وے اسمکا غرور بانے فابین ای احمل لہا چی بیش میں کہا گئی انکارو کرو چی دا زمون دا وشی ندی حضرت انسان دا کائنات یو بہترین نمونہ دا دا ٹھول نظام اللہ تعالی دا حضرت انسان دا پار پیدا کرے دی پیرے خو تابے دے لہذا اصل انسان دے نو دی وجنا خطیب کی بھی اصل ورم پیرا چونکہ دا اسمانی سفر کی دا چونکہ دا حرم نا مزید اقصا و دا مزید اقصا نا بیا برا سفر ہو لہذا برا سفر اوہی سفر دا دی دا براؤن دیر سیزو نا پکاری نو دا دا اللہ تبارک و تعالی نظام ہے یوم یخرجون من الاجداث نو یاد کہ پیغمبر اے مخاطبا د قران ہا غرض یخرجون من الاجداس چرا ودی بدا مڑی من الاجداس د قبر نپ منڈوانی کہ انہم گویا کہ دا مڑی با ورس غلی کہ انہم گویا کہ دا مڑی با یوبینو ورس غلی اور روان بئی اعلان صبح نہ پڑتا لو خبره مې دا کوله چې دا حرم نه ته مسجد اقصا پوری دا په محشر یو روایت دا دی سی روایت دا دی محشر میدان دا دا حرم او دا مسجد اقصا په مین مین کې زړه کې بل ته کې هغه وا او دا انبیاء مسجد مال تک دی یعقوب علیہ السلام نور انبیاء تخفتی نو تک مین مین وا او څنګه به مې نه نتزی دا خدای باندې پرېږده چې په سکی دی مولیا کې سرستا کار نشته خود مینے دے قبرستان نہ مدی کم دیتا کہ انہم الى نصب گویا کہ دی الى نصب ان خطا یوفون ورزغلی بازی با چی محنتی نکڑے خاشیاتن اب سوارو نو کزی بیستر گے دے شرمنا تر اہم پٹکڑی بگی دی لرا دل رسوائے ذلك اليوم الذي الله ويتا غرستا كانوا يوعدون چلی خلق سروادی بولے شوی پا قرآن کے او بار بار بیانی چکم جوندی دی عمرونو کی برکت کی خدایا دا صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ مجمعین پا آلا کوششنو محنتنو کی او دا کافران رنو کولو کی کہ کمی قربانے گئی کڑی دی دا آغا پاکان و حضراتوں پا قربانوں کی زمن گئی سا عمر قوکی دا خبری مو دی نجات ذریعہ اوبر دے
خدایا غی سره د حشر ذریعہ وګرځي د جنت الفردوس د دو ذریعہ وګرځي انابت او وجود مونږ ته ټول نصیب کړي اتحاد اتفاق خدایا زموږ ته ټول نصیب کړي نفرتونو جنگ جګړو حسدونو بغضونو مو وساتي فرقه واریت پرو جبو ډله بادونو مو بچ کړي خدایا د دې ملک پاکستان خدایا د قران د خاطر د دین د خاطر د دې حفاظت وکي سمر ناکاره خلق ته خدایا ټول روح برابر کړي انابت او ونی نصیب کړي ازلی بدبختۍ د مسلمانانو د تباہی بایس ګرځي خدایا مختص مکه نه لري کړي د کافرانو سمر منسوبي خدایا په پیل کړي خدایا د کافرانو بلونو کې د مسلمانانو روح راسخ کړي دبدبه راسخ کړي خدایا مون د خپل پیغمبر علی السلام په تعلیماتو باندې کلک وګرځي خدایا دا قران مو د شفاعت ذریعہ وګرځي ژوند کې د ترقای باعث کې قبر کې راحت اطمینان ملګری وګرځي حشر کې د کامیابی ذمہ دار وګرځي جګړې د مو په حق کې قبول او تسلیم کې د حرمین خدایا معافی شي امانتدار لاسو کې ساتي خیانتګر لاسو له مواردي دینی میدانونو کې څومره د مغموایني مخلصین مریدین دوستان شاګردان کلیوال کم وفات شوی دی راتونه اطمینان ولا ورکي د مهنت په دې ټولو سلسلو کې شریک لري کم ژوندۍ دی عمرونو مالونو اولاد جان کې برکت کې تر قیامت تر سبا پوری په دې ټولو نحو کې شریک لري کم ټیم کې خدایا ساخ لدا عظیم کلمه په جبا باندې جاری کړی چې الله تعالی